اګرانو کوتونکو د پی کی 65 باقاعده د کمپاین آغاز د کرین پناه ستاسو د غرور لبخان شیرپو په نش وسایل کې میدان ته راوتلی دي د بشیر کاکا د زین باقاعده د دې پرانیسته کو او زو مخ کې ان شاء الله تاسو ته بخایو چې دغه خلک مونږ ته څومره وګیو تګی دي او څومره مخخی او ان شاء الله پاتمه پروره چې کم دینو د کامیابی چې کم ده نو دغه به د کرین وی او د الله نم دغه سوال دی چې خدای کامیابی دی راکړه نو هغه کار رانه والی چې د دې غریبو خلکو او د دې بیوسه خلکو د دې سیلاب زپلو د دې زپلی شوی خلکو په کار راشو او په دې خیالي کې او په دې صدریاب کې یو داسې پیکنیک سپاټ جوړ کړو چې دا خلک راځي او دلته کې خوشحالی وي او دلته کې سوکالی وي او دلته کې چې کم دی نو د دوی روزګارونه وي ان شاء الله دا به کوو دا مشران سره ولاړ دي د دوی ډېر مشکور یم بشیر کاکا څه به وایې یاره وروره زه به درته څه ووایم هغه دا دغه خبره ستا دغه که په نوم تا څوک نه پېژنې مثال ډېر به دې په نوم پېژنې او ډېر به دې په شکل هم پېژنې نو ستا آواز هم د دنیا ګوټ ګوټ ته رسېدلی دی او هر چا ستا خدمت لیدلی دی نو ستا د خدمت نه چې یو سړی انکار کوي نو هغه ډېر بد کوي ځکه چې ټول عمر دی د غریبو خدمت کړی دی او د غریبو همدر دی نو عوام خو چې سانه دي نه خو ټول غریبانان دي نو او دغه والا چې کوم دي الیکشن والا او ایم پی ایګان او ایم این ایګان او وزیران او وزیرالاګان هغوی خو د دې خلکو دا پروا نه کوي نو دوی له چا ځان را رسولی دی بس هغه ټیم سره به په تقریر باندې ووایي چې زه به دا کوم زه به هغه کوم خو چې کله کار وشي بیا دی خو مخ هم اړووی نه چې یاره زه ما د عوامو ته څه ویلي دي او تا هر غریب له کوڅې ته ځان رسولی دی او د هغه حال احوال دی راښکاره کړی دی مشرانو ته خو چا هم پې عمل نه دی کړی نو زه وایم چې یاره هغه سړی به ډېر بې خوندی شي هغه به ستا نه مخاړي او ستا دغه به نه کوي ستا دا خدمت به یې رهي هېڅ کله به هم نه یې رهي او زمونږ خو انشاءالله دا وعده ده زمون دغه شان غریب ورور مونږ له پکار دي چې مونږ له د نیمې شپې کوڅې له ځان راغلی او زمونږ تپوس کوي ان شاء الله ګرانو کتونکو پی کی 65 ستاسو ده د دغه بیوسه زپلی شوي خلکو ده د کرین ده ان شاء الله په دغه کرین کې به څه کوو د ظالمانو مونډان به وباسو د ظالمانو مونډان به وباسو د ظالمانو مونډان به وباسو ظالمانو مونډان به وباسو بشیر کاکا زما یو ډیر درون خوږ مشر دی او دا داسې خلک دي چې همیشه خدمت کړی دی په ځان له باندې د سیول ډیفنس د دې سیند نه په سوونو مړی وستلی دی ښه او دلته شپر وس چې کم دی نو دا دیر آبادی دا زما ړومبنی دفتر ده دویم دفتر چې کم دی ان شاء الله هغه به د جان محمدي او دریم دفتر به ممتاز آباد کی او دا وخت کې 65 کې عمر دلته تنبو له ګولي او په تنبو کې پیسلې خلکو او دا افسران او دا خلک بدل تر راځي چاسادې تر اغلي دي نو زما خدمت په شان خدمت په نسو کې کسان نه کی نه چا کړی نو صدرې درې نیم سو ورکران دي ور سره ها خپل نو سان نو سیمه زامن مې ټولو دا عوامو خدمت کړي بغیر لالچ یو سړی دی یو سل په یاد کی چې را زمونږ یو سل روپو تما کړی دا هر سم په خپل مدد سره کړی زمون سره ان شاء الله خدمتي ټیم دی داسې خدمتي خلک دی را سره او دا د کرین باندې بټاپه وخی او جیت په ان شاء الله د کرین وستا سو ډیره مننه خوشاله او باز سه زو مخ کی اوس زمون سره ګوره.